أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما يا خاطب أعيني. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قولي سبب تعرف المشكلة بس سؤال اشتري أعوذ بالله توكل درمياني تلاوة درمياني سورة ديتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا ضروري لك قادم وقت ونتيجة قرون زمون سبق سو حروف المدة وحروف اللين دي حروف المدة كم دي؟ چاہتا ہو دي تو گیا ألف المادة دور المادة يا المدة أو تعريف ريس شيء واو كلام مدة شيء ألف بكلا همزة شيء ألف بكلا همزة ده شيء مدة شيء ألف ساكن بجرتي ولا چما كتنا زبر راشي أو يا بكلا راشي چما كتنا زير راشي يا ساكن بيها شو أو لين سكوي لين كم حروف شامل أو يا لين بكلا لين वो बकल लीन की और ये लीन बकल की या नमक की जबरदस्ती माशाअल्लाह नन मखरज नंबर 2 और उन्हीं सबक की चाहता हूँ मुश्किल नहीं है ना शादी भी मखरज नंबर 2 अक्साय हलक यानी द हलक आखिरी हिस्सा सीनी तरफ वाला देना दा हुरूफ उजी हमजा और हा द हमजा और द अलिफ फर्क पता से मालूम शो है देखा सिर्फ फर्क दे हमजा और अलिफ के सिर्फ फर्क दे हमजा साकिन झटकी वाले या जोर ज़ेर पीख पे राजी ठीक शो हरकत वाला जोर ज़ेर और पीख वाला और साकिन झटकी वाला दसरी दा हमजा दा और अलिफ सरी साकिन बे झटकी वाला जोर ज़ेर पीख पे नहीं लिखा तो जोर ज़ेर पीख पे रागे या सुकून पे रागे जज़म पे रागे वलंदे पे रागे तबिया लगा जोड़ी दी हमजा जोड़ी दी लगा उस पूरा हमजा बकन बा सुन دي جانب بأسن او دغه شانتي همزه ها حرف بسنګ د حرف مخرج بسنګ معلوموي چې مخکې بتینا حرف متحرک او لګوي دا غزور سره دی کزیر سره دی او کپیر سره دی یو حرف متحرکه دا ورته لګوي او هغه ساکن کوي نو دا تاسو ته حرف مخرج معلوم شي اقصای حلق یعنی د حلق اخیری حصہ سینې طرف والا او دین دا حروف ادا کیږي حمزه او ها وسط حلق مخرج درایمه وسط حلق یعنی د حلق منځنۍ حصہ د مرای منځنۍ حصہ او د دین کوم حروف ادا کیږي غین عین اور ها بے نقطه والا عین او ها بغیر د نقطه والا دا د وسط حلق نه یعنی د مرای د منځ د ادا کیږي مخرج سلورم ادنای حلق یعنی د حلق هغه حصہ کوم چې خلی طرف ته دا خلی طرف والا دا
د دین دا حروف ادا کیږي غین او خا نقطه والا او دیش پغو حرفونو ته حروفی حلقی وایي سوی ورته حروفی حلقی او حروفی حلقی ورته وایي دا د حلق نه ادا کیږي او حلق څه ته مرای ته وایي چې دا د مرای نه ادا کیږي دا د مرای ولا حروف وایي کیږي حروفی حلقی سودی شپږ دي سودی شپږ دي او مخرجونه کوم دي ادنای حلق اقصای حلق وسط حلق او ادنای حلق دا د حروف حلقی درې مخرجونه دي ورسره بیا مخرج پنځم لحات جبای سره متصل جبای پیژنې کړه جبای پښتو کې دی مرای کې درنه یو دا تعلق سره نږدې یو د غوښ یو ټوکر راځول لره عربی کې ورته لحات ویل شي پښتو کې ورته دی جبای ویل لحات یعنی د جبای سره متصل د جبې ویخ چې هر کله د تعلق سره ټکر اوکړي د دینه قاف ادا کیږي دوه نقطو والا څه ادا کیږي قاف چې د جبې جړه ها د جبې جبه او پیژنې د جبې حصي دي دا د جبې سکره دا د جبې یو وړخته دی بل وړخته دا د جبې منځ دی او دا د جبې ویخ دی ورسېږي دا د جبې سکر شو دا یو طرف شو دا بل طرف شو دا به د مخارجو کې راځي دا به غاښونو سره ټکر اخلي چې حرف ادا کوي ځکه د جبې دا ځان پویو ضروري دي چې ځان پوي دا د جبې سکر ده چې شو دا درې کو چې واخلې دا د جبې سکر شو بیا ورسره دا ګوته او دا ګوته دا د جبې طرف شو اطراف لسان ورته ویل شي د جبې اړخ صحیح ده بیا دا چې نه دا د جبې منځ دی دا منځ شو کنه او دا ویښ شو جړه شو نو دا اطراف اړخونه سوکا منځ او دا د جبې ویښو جړه دي وساسو حروف ادا کیږي ولا زاویه دي کنه ولا حروف دي کنه چې دا ولا زاویه دي د خپل کې چې دا نه حروف ادا کیږي نو دا اطراف د جبې چې کله غاښونو سره لګي د تالو سره لګي د غاښونو دیر سره لګي د غاښونو سرونو سره لګي دا حروف ادا کیږي نو دا ضروري ده چې ته جبه وپېژنې چې دا د جبې سکره دا درې ګوتې او دا د جبې اړخ شو دا یې منځ شو او دا یې ویښ شو دا به ورپسې ګورو لحات یعنی د جبای سره متصل د جبې ویښ چې هر کله تالو سره ټکر وکړي د دې نه قاف ادا کیږي څنګه وایي اق اس او اق کوم ځای ودرېد اق اس او ها او ورسره د کاف مخرج دی د قاف مخرج سره متصل د خوري طرف ته چې لږ راښکته شي خوري طرف ته چې لږ راښکته شي په بهر طرف راشي نو دغه ځای نه کاف ادا کیږي څه ادا کیږي کاف ادا کیږي او دی دواړو حرفونو ته لحاتیه ویل شي څه ورته لحاتیه او لحات عربی کې جبای ته ویل شي دا کومه د غوښې ټوکړه چې په تعلق کې راځول ده دې ته لحات ویل شي نو دې ته لحاتیه ځکه ویل شي چې دا د لحات سره نږدې ادا کیږي او نور حروف حلقي ځکه چې دا حلق نه یعنی مرای نه ادا کیږي بس دا پنځه مخارجونه کافي دي ها چا څه سوال شته نشته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون
شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم صدق الله العظيم بأخير دو آياتين تقول إيشان كيف تكفرون كيف يايلين تسوير يايلين كيف مستدين دا مدوي اللي بيبقى كيف يبقى ياي مدشو كنا بس كيف دا يايلين دا غالي يانا مخي زبر دي كيف تكفرون مدشو حروف مدشو تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم أحياء ألف مدة مد بكالة كيجي ألف مدة نه مد بكيجي نا يو ألف مقدار با ولا كيجي فأحياكم ثم يميتكم يمي سنه يا مد شوا ثم يحييكم ثم إليه يا إلين لها يا سنة يا إلين إليه ترجعون ترجعون تقول
حروف مدة مد بکله کیږي چې آخر کې حمزه راشي یا پکې سکون راشي. اوس ترجعون دی کنه، ترجعون مونږ وی چې تکفرون دا دی یو الف مقدار مونږ تکفرون دا دی یو الف مقدار شو. اوس ګدینه سیوا کې نو هغه بیا حروف مدة د مد ورته ویل شي ترجعون دا به یو الف مقدار دو الف مقدار یا درې الف مقدار سیوا کې شي. هو الذي خلق خا کوم نه دا کیږي خا ټکی والا وسوي کنه خا ادنى الخلق خا ټکی والا کنه او د مرای د منځنه بغیر ټکی والا دا کیږي. او خلق قاف کتلا قا کوم نه دا کیږي چې جوړ ذکر الله سره نږدې متصل لګي. خلق لكم ما في الأرض جميعا كيا يا مدرة. ثم استوى إلى السماء ألف مدشو ورپسې حمزه راغلی دی نو دا به وګد ویل کېږي. دا به قاعده روانه ده ان شاء الله. ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. يا مدة عليم او شيء يا يلين نفا. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وسلم على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل لساني يفقهوا قولي. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. رضيت بالله ربا وبالاسلام